السلام علیکم. 8 فروری باندې د الیکشن اعلان شوی دی او هغې نه پس حکومتي دعوی جدا دي، اپوزیشن جدا دي، د پاکستان تحریک انصاف دعوی جدا دي. مختلف چینل سروے کوي، مختلف ادارې سروے کوي او په ټولو کې پاپولاریټي د عمران خان د پارټۍ ښیي. خو یو سروے چې دا هغه دا ده چې عوام څه سوچ کوي. کله چې تاسو عام خلکو ته وځئ نو تاسو ته اندازه وشي چې د عوامو څه رایه ده. زه اکثر بازار کې تپوس وکم یا په پبلک ترانسپورټ کې ځمه هغې کې تپوس وکمه. پرون زه راتلم د یو جنازې نه، نو بي آر ټي کې ناست ومه چې څنګه وروختم خواته یو سیټ باندې راسره یو ځوان ناست او هغه سره یو فایل په لاس کې و. زه چې کېناستم ما فیسبوک کولاو کوم چې څه اپډیټس راغلي کو نه، نو هغه رانه اکدم تپوس وکړو چې د خان صاحب پکې څه جي څه به کېږي. نو ما ورته ویل چې د خان صاحب الله دې خیر کړي، کیسونه خو یې پې ډېر کړي خو ماتولی نشي، جوکاولی نشي، هغه ولاړ دی ورته دې کیسونو ته، دروغو کیسونو ته. نو بیا یې راته ووایي چې یاره جي خپل تعارف یې وکړو چې زه د کرک یمه او اقبال مې نوم دی او په اف سی کې نوکر یمه او پلار ته مې هارټ اټیک شوی دی او مخکې به زمونږ ټول علاج په هیلث کارت فری و. اوس دا زما چاته ویمه چې یاره مونږ له د سرکاري فنډ نه راکړي، ځکه چې ما سره خو پیسې دا نشته، دا خو ګران علاجونه دي، په لکونو روپۍ پې لګي. نو بیا هغه خبرې شروع کړې چې یاره جي د هیلث کارت په وجه زموږ فیملی کې ډېرو خلکو علاجونه کړي. ما ورسره خپل ایکسپیرینس شیر کو چې لس 15 کسان خو ما په هیلث کارت باندې د سټنټ نه والا، د ټانسل، ګال بلیډر، مختلف سرجریز پې ما کړي دي، د فیملی د یارانو دوستانو. نو هغه دا شیر کول چې یاره جي ووټ خو زمونږ د عمران خان دی او وی 13 پیره مې عمران خان له ووټ ما ورکړ، خو زما د تره بچو نه ورکړی. وی تر نن تاریخه پورې ما تره بچو سره لاس نه دی میلاو کړی او وی زمونږ خو د پردې نظام دی، کورت زنانه داسې ووټونو له نه لیږو. خو ما ښځې ته وی کو لا نړې او عمران خان په یو ووټ فیل شو، دا قصور بستای. نو دا هغه اوخو مې راته وی چې یاره دا مه لیږه. وی ما ورته وی چې دا مخکې ستاسو خور و، زما په نکاح کې ده، اوس اختیارمند زه یم. وی هغه مې ووټ له ولیږله. نو دا د هر سړي سوچ دی. یو سرکاري ملازم و، ما ورته ویم ته خو سرکاري ملازم یې، په فیسبوک یا په سوشل میډیا داسې کمپین مه کوه. وی 3 پیرې راله جي آی ډي بلاک کړې ده، خو ویړه مې نه صبرېږي، وی چې څه حق دی هغه به وی. دا یو سمپل و چې ما تاسو ته ووایي. د هر سړي نه چې تپوس وکړې د هغه سره یو جدوجهد کیسه ده او هغه وایي چې عمران خان بې قصوره دی او الیکشن انتظار کوو چې کله به مونږه الیکشن کې د عمران خان له ووټ ورکوو. هغه دا مو وی چې د دې باندې مونږ پروا نشته چې الیکشن کې ممبر څوک ولاړي، هر څوک چې ولاړي مونږ به یې بیټ له ووټ ورکوو. نو عوامي سروې خو دا ده، نور ځینې خلک پیسې ورکي او سروې نتایج بدل کی، ځینې خلک حقیقي سروې مو کی. خو تاسو چې کله په عوامو کې وځئ نو تاسو ته صحیح پته ولګي چې د عوامو مزاج څه دی او په 8 فروری به ووټ چاله ورکوي. نو د کرک د اقبال په شانتې دنیا لکونه کروڑونو خلک په دې انتظار دی چې کله به مونږ د ووټ په طاقت باندې د ظلم د دې نظام نه ځان خلاصو. ستاسو څه خیال دی؟ په 8 فروری به ووټ چاله ورکوي؟ کمنټ کې لازماً ولیکئ چې اندازه وشي چې د دې سروې څه نتیجه راځي او سوچ پې وکړئ. په سوچ کې څه ګناه نشته.